یو لطیفه خلق ذکر کوي و یو قمقل سړیو بادشاہ ته چا صفتو دا ډېر لوی عالم دی کله علماء هم داسې ټوکه کوي دا عبدالحکیم سیالکوټي صاحب چې کومونو د پلار وي دا امیو علم یې نه و کړی نو علماء مشوره وکړه چې باچا ته وایي چې نن به خطبه دغه وایي د سیالکوټي صاحب والد صاحب یې دته وی ډېره ښه ده پلار سره زود کې چې کله د خطبې وخت راشي ته ماته چې قل یا بنیا زه به پاسم بس خطبه به ووایم پلار نے قل یہ شو تو قل پدے بول ہوئی بول یا بنیا علماء بلتوقع کار خوشو دے فوراً پاسے دو فی البدی خطبے دے بول یا بنیا للدنیا فإنها کلابو دا خطبے والے چی دی دنیا بانی امتیازیوں کا اور دی طالبان چی دی دا پشان دے کلابو دی یو مقفا چکم نینو قصیدے دغا سے ہوئے لا علماء بیا حیران شو بادشاہ تے دا سے چلو دا ما تدوی چی دا بول یا بنیا والا خطبہ چی دا غو آیا فوراً خطبہ فی البدی دا جوڑا کرنا نو اغا سڑے چراغے بادشاہ راو پخت نو وی بادشاہ لگے دو او تے یو گتو نیولا یہ دو تا دو نیولی ویل با بادشاہ لگے دو او دا سی غنڈا دیرے جوڑ کلا او پمنس کیا گئے کی خود وی دولا پمنس کر خراخ کا او دا بیانی مکڑا او پمنس کے اولا پیاس کیا خود بادشاہ لے نامون ورکل چی دا خلوی عالم دے دا علم کلام لوی عالم دے او دا ریاضی لوی عالم دے یہ سنگا یہ موتی چی خدا واحد لا شریک دے یہ دوی توحید یوازی نے کافی کی رسالت ور سر دے ویما ور طویل چی دا ازمک چی دا چی دا پمنس کی دا لکا اسمان نکا اسمان فلک الافلاق تی چاپیر دے او منس کی دا ازمک ہماتی کہ نا دا اسمان پردی دے اور دانی میں بالکل ابو کے ڈوبا دا اور دانی میں دا سکونت قابل دا روبے مسکون دا خود ریاضیم لوی عالم ہو دا کلامم لوی عالم ہو اقمقل سرے چکور تلاڑو یہ مر گرا غلے خو بس بچو یہ سنگا دا پا پختو نو ایما یہ ما تا باچے چی فی کا اسبعون یہ میں فی کا اسبعان یہ بیارا تا ڈوڑای جو رکڑا چیزی او ڈوڑای سر آگئے خورم یہ ما از آگئے نمو مما خود ٹکڑا کم او دا پیاز غوٹا زما دا خوراک اس اغتی سے جوڑ کرو دتی سے جوڑ کرو اغتی دل کلام لیا مسئلہ دا توحید او دا رسالت جوڑا کرا او دتی نا دغا جوڑ کر کہ فی کا اسمان و فی کا اسبعانی اغتی نا چکم دینو دا ریاضی مسئلہ جوڑا کرا دتی نا پیاز غوٹا ٹکڑا کم ڈوڑے تی جوڑا کرا ذکر اشارات چکم دی دا اشتباہ دا نو اللہ ذکر پا مقام نا منت کی اد امتنان کی فرمائلی دی خلق الانسان علمہ البیان انسان پیدا کو او بیان ورته چکم نه دا او خود